خلکو دلته دا مطرح نه ده چې دا سړی پښتون دی، دا سړی ازبک دی، دا تاجک دی. که څوک مجرم و هغه به سزا وي، که څوک مظلوم و د هغه څخه به دفاع کېږي. که په یوه طرف کې 15 لکه کسان ولاړ دي خو ظالمان دي، په بل طرف کې 1500 کسان ولاړ دي خو مظلومان دي، موږ به د دې مظلومانو څخه دفاع کوو او د دې مظلومانو ملاتړ به کوو. دا باید زموږ او تاسې پر ذهن او پر ځان باندې واجب وي. ګوري، دا د دې نظام سره خیانت دی، دا تفرقې پیدا کوي. تاسې خبر یاست څه یې ده؟ یو ملګری دی بندي سو، مظلوم بو. زه دا نه وایم چې دا به مجرم و یا به بل څه و. په دغه مظاهراتو کې د چا لاس، په دغه مظاهراتو کې حصه چا واخیسته؟ تاسو وګورئ هغه ویډیوګانې وګورئ، دغه صحنې شاهدان به کېدای شي دلته موجود وي، چې دلته د پښتون په نامه اربکۍ، دلته د ازبک په نامه اربکۍ، دلته د تاجک په نامه اربکۍ راځي. موږ تاسو پر شا شا ټپیي او په منځ کې مو سره اخته کوي، جنجال ته بیږي. د هغو خو کار دغه دی، دا 40 کاله اشغالګري دنیا او د هغوی ګوډاګیان کار ودې ته وکړي، ودې ته یې کمپاین چلاوه چې په څنګه طریقه باندې دا ملت سره وویشي، په څنګه طریقه باندې افغانستان سره وویشي، په څنګه طریقه دلته جزیرې د قدرتو جوړې کړي، په څنګه طریقه دلته ملک طایفي جوړ کړي، په څنګه طریقه دلته شخصي قومندانان تربیه کړي، شخصي قومندانان مسلح کړي. دا خو د هغو کار و، دا خو د هغو وظیفه وه، دا همدا یې هدف و. ګورئ، که موږ تاسې متحد نه وای، که زموږ تاسې دغه اتحاد او اتفاق نه وای، موږ تاسې په دغه ځای کې نن نه سوای سره راجمع کېدلی. ښه په سخروي، ښه په کامیابي، الحمدلله. دا د حمد ځای دی. نن دلته تاجک هم ناست دی په لوړه غاړه، نن دلته ازبک هم ناست دی په لوړه غاړه، نن دلته پښتون هم ناست دی په لوړه غاړه. هیڅوک نشي کولای چې د پښتون په نامه دلته حزبونه وه، دلته جنبشونه وه، دلته جمعیتونه وه، دلته ګوندونه وه. چا به ځان د ازبکانو سپهسالار او مشر بلی، چا به ځان د تاجکانو سپهسالار او مشر بلی، چا به ځان د پښتنو سپهسالار او مشر بلی، چا به ځان د عربو او ترکمنو قومندان بلی. ټول قومونه یې سره ویشلي وو په مختلفو اهدافو باندې، مختلفې د دروغ وعدې به ورکولې. ولس هم بس په پټو سترګو په پسې وو، و دغه ته یې نه کتل چې د دغه سړي اعمال څه شي دي، د دې سړي کردار څه شي دی، د دې سړي تاریخ څه شي دی، د کړي څه دي، کم خدمت یې و دین ته کړی دی، کم خدمت یې و اسلام ته کړی دی، کم خدمت یې و وطن ته کړی دی، کم یې و قوم ته کړی دی. نن به موږ تاسو تر دغه یوه بیرغ لاندې د امیر المؤمنین حفظه الله په یوه قومنده کې، د یوه دفاع وزارت تر چتر لاندې پوځ، د یوه داخله وزارت تر لاندې تر چتر لاندې پولیس، د استخبارات تر ریاست لاندې د استخباراتو مجاهدین، د هر وزارت کارمندان، ولس، دا به ټول موږ او تاسې لاسونه سره ورکوو، او د دې ملت د ساتنې دپاره او د دې هیواد د ساتنې دپاره به پرک کوشش کوو. عزم به مو دا نه وي چې زما و قوم ته فلان حق نه دی ورکول سوی. زه خو دا وایم چې ازبک باید د پښتنو دفاع وکړي، پښتون باید د ازبک دفاع وکړي، تاجک باید د عرب دفاع وکړي، ترکمن باید د تاجک دفاع وکړي. دا شی باید ختم شي. که چیرې دا شی په ولس کې موجود و، بیا خصوصا په دې پاک سب کې، په دې مجاهدینو کې موجود و، یا پیدا سو، بیا مو دا سب د منځه څخه ځي، بیا به مو په دې دنیا کې هم خلک تر ګریوانو نیسي او په سترګو کې به مو ګوتې راچخي، او په ورځ د محشر به الله تعالی او زموږ تشتلي مشران او شهیدان او د هغوی یتیمان او کونډې به پوښتنه راڅخه کوي. په دې شي باید ټول پوه یو. په دغه مظاهراتو کې د چا لاس، په دغه مظاهراتو کې حصه چا واخیسته؟ تاسو وګورئ هغه ویډیوګانې وګورئ، دغه صحنې شاهدان به کېدای شي دلته موجود وي،
چې دلته د پښتون په نامه اربکۍ، دلته د ازبک په نامه اربکۍ، دلته د تاجک په نامه اربکۍ راځي، موږ تاسو پر شا شا ټپي او په منځ کې مسرخته کوي، جنجال ته بیږي. دا خو کار دغه دی، دا شل کاله اشغالګری دنیا او د هغوی ګوډاګیان کار ودې ته وکړي، ودې ته یې کمپاین چلاوه چې په څنګه طریقه باندې دا ملت سره وویشي، په څنګه طریقه باندې افغانستان سره وویشي، په څنګه طریقه دلته جزیرې د قدرتو جوړې کړي، په څنګه طریقه دلته ملک طایفي جوړ کړي، په څنګه طریقه دلته شخصي قومندانان تربیه کړي، شخصي قومندانان مسلح کړي. دا خو د هغو کار و، دا خو د هغو وظیفه وه، دا همدا یې هدف و. ګورئ که موږ تاسې متحد نه وای، که زموږ ستاسې دغه اتحاد او اتفاق نه وای، موږ تاسې په دغه ځای کې نن نه سوای سره راجمع کېدلی. ښه په سرخرویي، ښه په کامیابي، الحمدلله دا د هم ځای دی. نن دلته تاجک هم ناست دی په لوړه غاړه، نن دلته ازبک هم ناست دی په لوړه غاړه، نن دلته پښتون هم ناست دی په لوړه غاړه. هیڅوک نشي کولای چې د پښتون په نامه یو څوک وځپي، هیڅوک نشي کولای چې د تاجک په نامه یو څوک وځپي، هیڅوک نشي کولای چې د ترکمنو، د عربو، د ازبک په نامه باندې څوک وځپي. ګورئ دا شان تر شا وغورځوئ، دا د دې نظام سره خیانت دی. مخکې مې هم درته وویل، قسم په الله که زما په وسه پرسي، که په دې پوه سوم چې هر هغه څوک، هر هغه څوک که زما ورور هم وي، که زما د اکا زوی هم وي، که زما د ولایت هم وي، که زما د قوم هم وي، هر څوک شي، زه به یې تر لاس رانیسم او محکمې ته به پېښوم. هر یو باید د دې مقابله وکړو. ګورئ یو په دې کې لاس نه درلودل دي، یو په قوم پرستۍ او په انډیوال پرستۍ کې لاس نه درلودل دي، دا یوه خبره. یو د قوم پرستۍ او د انډیوال پرستۍ مقابله کول دي. نن موږ پوج ډېر په تکلیف جوړو، ډېر مشکلات. ولې مشکلات؟ دا د پلاني انډیوال دي، دا د پلاني انډیوال دي، دا د پلاني انډیوال دي، دا و دې ولایت ته نه ځي زه دلته په تکلیف کېږم، دا و دې ولایت ته نه ځي زه په دې ولایت کې په تکلیف کېږم، څوک د خپلې ولسوالۍ سره نه وځي. ولې څه پېښه ده؟ که مو دا نظام د دغه دپاره راوړئ چې صحیح ده بس ما نظام وګټئ، نور یې پرېږدئ، و دا بدو مفسدینو ته چې راسي ودې نظام ته، نو خو زه به هم پر کور کښېنم، قاري صاحب به هم پر کور کښېني، ابل به هم پر کور کښېني، ټول به ولاړ سو، د خدای په امان، بس کار خلاص، را به شي دلته به مفسدین ځای ونیسي، او زموږ او ستاسو د شهیدانو په وینو، او زموږ ستاسو په اهدافو او په مقاصدو به لوبې وکړي. بیا دا تاسو ته ښه خوند درکوي. هیڅوک باید میدان پرې نه ږدي. ګوره میدان پرېښوول د بې غیرته سړي کار. میدان ته به راځئ د بدو خلکو، د مفسدو اعمالو، د بدو اعمالو مقابله به کوئ، او دا به په میړانه کوئ. ټول مشران، ټول مجاهدین، هر څوک مو تر شا ولاړ دی. ان شاء الله تعالی چې دا قصد وکړو او دا نیتونه راسره وي او دا عزم وي، بیا مو نه په خپل وطن کې د مقاومت په نامه څوک مقابله کولای شي، نه د داعش او د خوارجو په نامه څوک مقابله کولای شي، نه څوک د قوم او د سم په نامه مقابله کولای شي، نه څوک د بهر څخه ګاونډیان مقابله کولای شي. موږ تاسې مخالفین د بعضې شرط روزیه، هیڅوک بیا زموږ ستاسو مقابله نشي کولای، نه امریکا کولای شي، نه بل مملکت، نه بل څوک کولای شي. خو دا په شرط دی چې زموږ ستاسو ارادې محکمې، موږ او تاسې ښه نیتونه او پاک عزم ولرو، او خپل تر مابین وحدت او اتفاق ولرو. الله تعالی دې اول و ماته، بیا و تاسو ته، بیا و ټول مجاهدینو او ټول اولس ته اتفاق، اتحاد، پاک نیت، اخلاص او ښه عزم را نصیب کړي. الله تعالی دې د ټول مجاهدینو هغه تکالیف چې په دې شل کلنه دوره کې یې ګاللي دي، چا ورونه شهیدان ورکړي دي، د چا پلار شهید شوی دي، د چا زامن شهیدان شوي دي، د چا کورونه نړېدلي دي، د ټولو تکالیفو اجر هم په دنیا کې ورکړي هم په